نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. رب العالمین قرآن حکیم کی پدی سورت کے د عبرتونو او د خپل او د قدرت د نخو یو ډکې واقعې ذکر کوي او فرمایي: تلک آیات الکتاب المبین، دا د هغه کتاب چې هغه د هرې خبرې صحیح وضاحت کوي، بیان کوي. د هغې آیاتونه دي: انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. قرآن حکیم میں اللہ فرمائی عرب و تا چستاسو پخپل جبا کے چتاسو پکم جبا پوئے گئے مورنے جبا دا چ عربی دا اگے کے میں نازل ک چتاسو پاسان باند پاگے پوئشے او پ ترجمہ کے بل چاہتا حاجت محسوس نہ کے. نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ. رب العالمین فرمائی کہ دقا قرآن حکیم چی پا عربی جبا کے تاسو تما نازل کا دقا قرآن پا ذریعہ دا تاسو تا یو دیر خشتا و مزیدار واقع ذکر کو. او نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی مخ کے دے واقع ذکر تا تا ندی شوی او دا دینا تا تا اس قسم اطلاع نوا مونگ دی پی خبرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مکم کرمکیو مدینی منوری تیلا حجرت نو کڑی او یہودیان پا مدینی منورکیو سیدل، نو مشرکانو دے یہودو نا تپوسو کچھ دا سے سسوال راتاو خواہے چھ منگے پا دی پیغمبر باندی اوکو پا نبی علیہ السلام او دی پی چپکو. اگیو تاوی چھ تاسو دا دی الکنا چھ دا پیغمبر داوے کڑی دا دا یوسف علیہ السلام دا واقعی تپوسو کے دا معلومات تیو کے او دا تا پوستے ہو کہ یوسف علیہ السلام دے خوبا شام کے اسے دا بن اسرائیل دا دی اولاد دے، ندوی مصر تا سنگا منتقل شو. بن اسرائیل چکم یہودیان زانتا بن اسرائیل دے او دا گا قوم دے، نو یوسف علیہ السلام او دا غپلار خو شام کی اسے دل دی مصر تا سنگ رالل. دا دی تا پوستے ہوکے او دا یوسف علیہ السلام پورا تا پوستے ہوکے دا غا واقعات چی اغا در تا بیان کی. نو کدا واقع بیان کدی برشتونی پیغمبری، کدی بیان نکڑ دی بدر اغجنی بیا. او دا تا پوستے تی ذکر ہوکو کہ دا یوسف علیہ السلام واقعات دا مکی پا عربو کی مشورہ نوا، چاہتم دا واقعہ پا مکہ کی نو معلوم. او یہودیان و عیسائیان پا مکہ مکرمہ کی نوچی پیغمبر علیہ السلام تی تپوسو کی
نه ده مکی خلکو ته دا قصه معلومه وه. نو ځکه یهودیانو د مکی مشرکانو ته وویل چې له دې تپوس ته وکړي. دی راغلو نبی علیه السلام ته کیناستل، ورته خو پته وه چې دا قصه موږ ته نه ده معلومه، ده ته هم نه ده معلومه، یهود او عیسایم نشته چې د هغه نه معلومات وشي. نو دی نبی علیه السلام به دا واقعه موږ ته بیان نه کړی شي، دی به چپ پاتې شي، وی چې موږ ته د یوسف علیه السلام قصه وکړه. او په دې هم پوه کا چې بنی اسرائیل چې کوم د یوسف علیه السلام او د یعقوب علیه السلام، په حقیقت کې د یعقوب علیه السلام اولاد دی، د اسحاق علیه السلام. نو په دې باندې موږ پوه کا چې دا بنی اسرائیل خو مصر کې شام کې و، مصر ته څنګه راغلل؟ پیغمبر علیہ السلام جبریل علیہ السلام ته رجوع کړو، حضرت جبریل علیہ السلام در رب العالمین نا په قرآن حکیم کې پوره یو سورت راوړل چې هغې ته سورت یوسف وای. او هغه واقعه مکمل اول ناخره پورې د مکې مشرکانو ته بیان کړه، اگر چې هغې ایمان راو نړو، خدا د نبی علیہ السلام د نبوت او د پیغمبرۍ غټ دلیل شو. ځکه دا واقعه چې نبی علیہ السلام پوره بیانوي، د کوم ځای نه بیان کړه؟ نه خو دغلته کې څوک یهودی عیسایی شته چې د هغې نه زده کړي، نه عربو کې دا واقعه چاته معلومه وه. پته لګي چې دا د رب العالمین وینا ده، او الله فرمایي نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله من الغافلين. اے پیغمبر، تا ته اس علم نو، تا ته دې واقعې پته نه وه، د قرآن حکیم د وحي په ذریعه هم تا ته دا یو خشته مزیدار او خوشگ اعلی قسم در ته بیان کړه چې ته دا خلکو ته اوی، او دا ستا د نبوت او د پیغمبرۍ یو مضبوط دلیل شي. رب العالمین په دې صورت کې د یوسف علیه السلام سلیر شکره ته ذکر کړی دی، او د یوسف علیه السلام واقعه پوره په دې صورت کې ذکر ده. په بل صورت کې د یوسف علیه السلام قسم نه ده ذکر. یوسف علیه السلام څوک؟ ډېر عبرتونه دي پکې، ځکه دا واقعه تاسو ته بیانوم د مسلمان د پاره او د انسان د پاره، او خصوصا د نبی علیه السلام د امت د پاره. په دې کې ډېرې د الله تعالی د قدرت او زموږ د عبرت نښې دي چې هغه راته یو یو زه ورسره بیانوم. یوسف علیه السلام چې و، د هغه د پلار نوم یعقوب علیه السلام، دی هم پیغمبر او پلار هم پیغمبر. د یعقوب علیه السلام د پلار نوم اسحاق علیه السلام، او د اسحاق علیه السلام د پلار نوم ابراهیم علیه السلام. نو یوسف علیه السلام د ابراهیم علیه السلام د نوسی زوی شو، څه چې زموږ پښتانه کړوسې وایي. په خپله پیغمبر، پلار پیغمبر، نیکې پیغمبر، د نیکه پلار پیغمبر. او یو ځل د پیغمبر علیه السلام نه تپوس کیږي چې بهترین او کریم او عزتمند انسان څوک دی؟ نو پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي الکریم ابن الکریم، الکریم ابن الکریم، ابن الکریم، ابن الکریم، یوسف ابن یعقوب ابن ابراهیم ابن اسحاق ابن اسما ابراهیم. عزتمند چې پلاریم عزتمندی، نیکیم عزتمندی، او د نیکه پلاریم عزتمندی، هغه څوک دی؟ یوسف دی، یوسف ابن یعقوب، یوسف د یعقوب علیه السلام زوی، یعقوب د اسحاق علیه السلام زوی، او اسحاق د ابراهیم علیه السلام زوی. دا زوی د هغه پلار، د هغه نیکه، د هغه د نیکه پلار، د دې نه عزتمن خاندان د آدم علیه السلام په بچو کې بل څوک نه دی تیر شوی. یعقوب علیه السلام اوسېده کوم ځای؟ په فلسطین کې موجوده چې څه فلسطین ورته وایي، د بیت المقدس په خوا کې، او دا د شام علاقه وه. د یعقوب علیه السلام دولس زامنو، یوسف علیه السلام د دې یو بل ورو بنیامین، دا خپل منځ کې سکرونو، پلار یې یو، مور یې یو، او دا باقی لس رونه چې د دوی کمو، دا د دې مېرنی ورو رونه، پلار یې شریکو او میندې جدا وې. رب العالمین یوسف علیه السلام لا داسې صفتونه ورکړي او ناشنا حسن الله ورکړي چې د پلار و سره غیر اختیاری محبت او مینه وه. د یعقوب علیه السلام د پلار ټولو بچو سره مینه، لیکن بعضی بچی قدرتی طور، غیر اختیاری طور پلار ته نسبتا گرانی، د نورو بچو په نسبت.
نو کم محبت چې د اختیار نه باری د زړه مینې په غیر رب العالمین نیول نکي. نو یعقوب علیه السلام ته خو پته و اخلاق ورته معلوم و د یوسف علیه السلام، او دا یعقوب علیه السلام خو پیغمبر مو، هغه ته دام پته و چې د ما دا نوسی دا ما دا زوی یوسف دکې هغه نښې دي صفتونه لري چې دنه به رب العالمین یو لوی سړی جوړی، پیغمبر به ته الله جوړی. په دې وجه سره مینه نور هم زیاته وه، او په کشرانو زامنو کې دا کشر زوی و، بل مور یې هم وفات شوې وه. د یوسف علیه السلام خپله مور او د بنیامین خپله مور وفات وه، او بیا د دوی ترور د مور خور هغه یعقوب علیه السلام په نکاح غشتې وه. نو چې کوم بچی د هغه مور مړی نسبتاً چې ښه پلاری، نو هغه بچی ورته داسې بې کس او بې څوکه ښکاري، نو د پلار په زړه کې د هغه مینه محبت نور هم زیاتي. نو سې خپل شرافت او اخلاق او خوبصورتي یې وه، او پکې د پیغمبرۍ هغه نښې نښانې آثار و، سې مور مړه وه. نو په دې نسبت د یعقوب علیه السلام د نورو بچو په نسبت د یوسف علیه السلام سره مینه زیاته وه. یو ځل یوسف علیه السلام راغی او د پلار ته بابا ما بیګا خوب ولید، انی رأیت احد عشر کوکبا و شمس و القمر رأیتهم لی ساجدین، د شپې مې خوب ولید، یو لستوری او نور او سپومې دا ما ته په سجده پرېوته. چې پلار ته خوب بیان که پلار خو پیغمبر و اپوی شو، ورته وی بچه پام که وګوره دا خوب چاته بیان نکی. یا بنی لا تقصص رؤیاک على اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین. بچه گوره پام که وچه دا خوب دیدی رونو تا بیان نکی، ځکه هغه ته پته وه چې زما را د نورو زامنو د یوسف علیه السلام سره حسد دی او بغض یې دی، او په دې وجه ورسره بغض و چې د پلار د سره مینه ولې زیاته ده، موږ سره کمه او د سره زیاته ده، پلار ورسره محبت ولې کوي، د ده ولې زیات خیال ساتي. نو بچی اسې م په زړه کې در سره بغض دی حسد دی، او که دا خوب دی ورته بیان کا، نو ګورې هغه بغض او حسد یې نور هم زیاتېږي. هسې نه شیطان به درته ولم سیدارونه او تا ته سازش جوړنه کې سکیم درته جوړنه کې او ضرر درته ونه رسوي. اب پې پوه شو چې دا یولس تورې خو دا یولس رونه دي، او نور او سپومې د یوسف علیه السلام دا مور او پلار دي. لکه ترور یې په نکاح غشتې وه پلار، نو بس میره مورم مورې، نو دا مور او پلار دا نور او سپومې او یولس تورې دا دا رونه دي، دا ټول بستا دا تعظیم او ستا د عزت طرف ته ټیټېږي او ستا عزت به کوي، دا به ټول ستا تابع کېږي په آخر وخت کې. نو بچی ګورې که دا خوب دې وروڼو ته ووې، وروڼو ته دا پته ولګېدا چې موږ به آخر وخت کې د یوسف تابع کېږو، نو اسې در سره بغض او حسد دی، سسکیم او سازش به درته جوړ شي. لیکن دا خوب په یو طریقه د یوسف علیه السلام وروڼو ته ورسېد، چې هغې ته ورسېد هغې خپل منځ کې سره راغونډ شو لس وروڼه، یو خو د خپل سکه دی نه زیاتی چې کوم لس رونو هغه راغون شو، او په خپل منځ کې میټنګ او مشوره شروع کړه. یره د یوسف سره دی خو زمونږ رور دی، پلار مینه ډیره کوي، زمونږ په نسبت خیال ډیر ساتي او ډیر محبت ورسره کوي، ډیر یې ځان ته رانږدې کوي، دا خو زمونږ دا پلار ښه نه کوي. او دا فطري خبره ده چې د دوه یا درې زامنې د انسان او پلار یو سره مینه کوي، د دې نورو بچو بیا پلار ته غوسه کېږي، مور ته غوسه کېږي چې ښه ادیم زوی دی او موږ دیم زامن یو، دا هغه ډیر خیال ساتي زموږ خیال نه ساتي، نو پلار ته غوسه کېږي او هغه رور ته هم غوسه کېږي. دا یو انسان کې فطرتاً یو سیس پروت دی، دا د انسان د فطرت تقاضا ده. نو هغه لس وروڼه یې غوسه و چې ښه موږ خو لا مخکې نه ورته غوسه و چې پلار ورسره مینه کوي، محبت ورسره کوي، ځان ته یې ډیر رانږدې کوي، او دا خو لا سبا به دې لوی سړی به د ده نه جوړېږي، او موږ به ده ته سجدې کوو، موږ به ده ته ټیټېږو، د ده سلامونه به کوو، دا موږ نشو زغملی، ښه څه به کوو؟ یو ورور یې وی اچې مړ یې کړو، اخوا به یې بوز او مړ به یې کړو. دې کې یو مشر ورور یهودا، دا د هغې لسو خپل ورور و، هغه ورته وی نه ګورې پام کوې مړ یې نه کړې، که کم از کم زموږ مهرانۍ ورور دی، خو ورور خو هم دی کنه، پلار خو هم شریک دی، نو په وجلو هم نه پیردو کېږي، وجنو به نه نوي خامخې وجنو، وی ګورې که مړم کوو، نو خبره د مرګ نه پټېږي،
خامخا پینځه کاله لس کاله دوه کاله شل کاله هر کاله چې نو پته به وروستو لګي چې دی مونږ مړ که او زمونږ پلار پیغمبر هم دی نو سبا به راته خیری وکړي ازار به راته وکړي او یا زمونږ پته به ولګي نو برباد او تباه به شو وجنو خو یې نه ښه بیا به ورسره څه کوو وی داسې به وکړو چې ته لرې ځنګل ته به یې بوځو هلته به یې په یو کوی کې وروغورځو بس مونږ به ته اخلاص شو د قتل نه به یې مونږ بچ شو په مونږ به د قتل الزام ونه لګي او د مرګ د ګناه نه به هم بچ شو او کوی کې به یې غورځو که چېرته چاره وویسته نو چا ته به څه پته لګي چې دا څوک دی وړي به او که پکې مړ شو نو مړ دې شي پکې د لاش به هم پته ونه لګي که دلته یې وجنو خو لاش یې معلومېږي بس کوی ته به یې غورځو خپل کار به کوي سره خالته به سنگ بوزو نو خپل منځ کې میټنګ وکړو پلار ل راغلل وی بابا مونږ تا ل راغلي مونږ همیشه سیل کو او ښکار لزو چکر لګو او زمونږ دا کشر رور یوسف چې زمونږ ورسره ډېره مینه ده او ستا هم ډېر خوښ دی دیم دې دلله مونږ بوزو چکر به پرې ولګو منډې ترړې به ووی ښکار به وکړي خوشحاله به شي پلار ورته وي نه بچې دې خو زه نه پرېږدم ځان نه یې نه جدا کوم بیا ول راغلل بابا نه مونږ سره به دې خامخا پرېږدې او دې مونږ لازمن بوزو او ته په مونږ یارېږې چې ده ته به مونږ څه ضرر ورسوو دا زمونږ رور نه دی ته زمونږ پلار نه یې تا به مونږ خفه کوو دا خو زمونږ کشر دی زمونږ رور دی او مونږ غواړو چې دې مونږ بوزو چکر پرې ولګوو سیل پرې وکړو یعقوب علیہ السلام وتوی انی اخاف ان یاکله الذئب وانتم عنه غافلون بچی گور ز یریگم اسنا شرم خیدن اون تختی شرم خیون خوری تاسو په خپل سیل کې په منډو ترلو به غشی بوله اسونا بس غلوه او اسنا چې ما دا بچی دن چې شرم خون تختی شرم خیون خوری دا ولی یعقوب علیہ السلام دا ټکی ولی چې شرم به تختی یو خوی په دغه ځنګل او په علاقه کې شرمخان ډېر زیات او دویم د یعقوب علیه السلام دوی ته اشاره وه چې تاسو شرمخان یې تاسو یې رانه ونه خورئ ګورئ تاسو شرمخان یې رانه ونه خورئ ماتې نه کړئ او یا په دې ځنګل علاقه کې شرمخان ډېر دی نو اسې نه شرمخې ونه تختئ وی نه بابا اس فکر کې ونه کې او دی به مونږ سره منډې ترړې وای چکرې به ولګی او مونږ به حفاظت کوو په حفاظت به دله واپس راولو چې پلار یې پوره مجبور کړو نو دی ځان سره واغېشته دی د دولسو یا د دیارلسو کالو په دغه وخت کې یوسف علیه السلام ځان سره یې په مخه کړ نو د پلار په مخ کې خو بیې کله په یو مخ کولو او کله به یې په بل مخ کولو کله به یې اوچت کړه په غېږ کې به یې ونیوه او کله به بیا په ځمکه باندې کینو او پلار ورسره بار ووت د دې وجې نه بچو ګورې ډېر پرې یارېږم تاسو خو زلمي خو زما د دې بچي به ګوره ډېر خیال ساتئ لسې مهرني روڼو یو دیش بنیامین ته پاتې شو هغه وروسته دی لا ماشوم د پلار چې تر څو پورې ورته نظر و هغې پورې به یې دې کله یوې اوږې ته او کله بلې اوږې ته کله به یو ښکوله او کله به بل ښکوله خو چې کله د پلار د نظر نه غیب شو د اوږې نه یې ځمکې لره وبرو لته یې وله ورکړې دیکې یې وله ورکړې د وی ښه تاسو خو زه د پلار نه څونه په مینه راوستم په ما سیل او چکرې لګوې اوس مې وهې نو د یو ورور نه به یې بل ورور له منډې کړې چې ما راده نه خلاص کا نو هغه به ویل لته ورکړه ځمکې له به یې راوبرو نو بل له به یې منډه کړې نو هغه به لته ورکړه نو بل له به یې منډه کړې نو هغه به لته ورکړه نو بل له به یې منډه کړې لکه بال غوندې چې خلک یې پلته وي دقه سې پلته به وو او ورته به یې څه وی وی ځکه نه اوس هغه یولس ستورو ته دې اواز کړه چې دې رانه خلاص کړي هغه نوره او سپومې ته دې ووایه چې اوس دې رانه بچ کړي ته خو وایې ما ته به نوره او سپومې یولس ستوري سجدې لګی هغې هم پوه شو هغه هم د پیغمبر بچي وو چې دا یولس ستوري مونږ یو نوره او سپومې را د مور او پلار دي نو دله به لذت ورکوي او مونږ به ورته کوس پاس کېږو دا چې ته مونږ برداشت کوو لته به یې ورکړه وی شا به هغه یولس ستوري دې راوله چې دې رانه بچ کړي ځکه نه هغه نوره او سپومې دې راوله چې دې رانه خلاص کړي دې غریب ورته جاړې چغې ورته وایي په دغه وهلو او ټکولو باندې یو لوی ځنګل ته بوت او په هغه ځنګل په دې منځ کې یو شړک وي قرآن حکیم کې ورته الله غیابات الجب وایي غیابات غیابه عربی کې
اغش زیتا وی چی شل او دشت او بیابان او تیار زیوی دا سی پت زنگل دا تیارو زی او جب اغا کوی تا وی چی اغا کچا کوی وی غالیم پخنی نو دا سی کوی چی اغا دا تیارو ندکی دیر اوگد پی اخو غرید علاقه و نو پا غیه که اسم پا دی ممندو کیا پا دی نور و قبائلی علاقه که تاسو که کویان او کتل اغا دیر زیاد جور بی اغی کوی تا ورا سو بوید نو چی کوی لبی غردو دیکا بی ورکولا نو دی برور پور کلکون خطر ای ظالمانو ما سو گناه کرده ما در سر سبت کرده خوب خو ما لیده نو پا قص خو می ندیده دا خو ما تا اللہ پلکه چوله ده لطا بی والا پا دا خیطه که ورکلا دا شابا اغا ستورو تا دی آواز که چه استران خلاص که اغا مور نور نور اس پومه تا دی آواز که چه دران بچ که نو دی و پورین خطه و نبجودا که ده نو کمی سیته وسته او لاسونه والا شاته و تلده خپیه والا و تلده او چته که و پا درست باندی کوی تا غرده دا رب العالمین پا خپل دا واقع قرآن حکیم که ذکر که چه کوی که و غرده رب العالمین سا چلو که روایاتو که رازی که جبریل علیه السلام والا اللہ رو لیگه که دیه سنگ او غرده و جبریل علیه السلام کلکونی و پا کوی پا دا میانس که دیه کانی تا یو بوتا و نرسیگه او دا کوی پا دیه دت که پا دیه غاله که یو تیگه رو تیوا جبریل علیه السلام او چت واقشت اس قسم تکلیف پتا و نرسید او پا غا تیگه بانده که نا او چونکه ردن جامعه استه و کمیس او پر توب دواله تیسته و دا جنت نیوله یو مزیدار او خشتخ کل در ایخم و کمیس روڑه و اغا کمیس ای ورتواجه او ورتسوی وی اس فکر چه و نکه در رب العالمین دا طرف نا مونگ بتا دا دیر کوی نو باسو دا اللہ حکم ده او دا رونه تا دا دوی دا سکیمونو بانده با تا مون خبره و دی رونو تا بریم پتا لگی بیا دا واقعه با مون پا دوی بانده مخکاره کو یوسف علیه السلام بس پا قکوی که که نست که دا کمش رو رو یهودا دی لگل سوان دیو دی با دا دی نور رو رون نپت راتا او سا دوڑه موڑه بیر اولو لگو تا بی غرزولا آواز بیور که دوڑه بیور غرزولا او با بیوال روڑ یو لوخی که اغا بیوال تاور غرزوله یو رز ور پس راغی پا بل رز راغی یو سو رز پر لپسی چی راغی چی سو رز تیر شوی چی دی راغی آوازی ور که یوسف ول آواز نور که بی آواز ور که یوسف بی آوال آواز ور نه او بس وی معلومی گی دا چی دا مونگ غرور پا دی کیوی که چی تا مل بی مل شوی بی قدرت رب العالمین چه سوک بچکی ده چاپلار ور تا نقصان نشی رسول دا زمانگ ایمان ده چه اللہ ده انسان ملی و ده اللہ امداد کئی ده دنیا یو طاقت اغتا نقصان نشی رسول ده اللہ خپل قدرت خی لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین ده عبرت نخی دی پکی ده یوسف علیہ السلام و ده دیرونو پا ده واقع کی یو قافله پا دی لاره را تیره دل نو دی قافله که باباز کسان دو چه اغی با گیا پسی گرده دل چه با ساریو بکن سو بوبو پسی گرده دل نو کما دل چه دی قافله اغا پا دی بانده مامورا و چه تاسو لرش و بو گوره اغی چرا دل تا کیو کد زر بورقر آواغشتا و اغی کوی تخکتا کلا چه کوی کوی تا بورقه خکتا کلا او بورقه ویخ دو رسولا نو یوسف علیہ السلام سر بورقاو جنگی دل بس پڑی پوری دیکھ کلکون خط اخو پا غٹا بورقاو یو کس با نشور استی ابا پا پینزوش پاگو کسانو بلکر دین پا زیادو باغا بورقا خلکو رستا اسم پا دی اگدو کویانو باندی غٹی غٹی بورقیو چی دوی بورقا رستا دا بو قدر ندا خیر پا دیر زور او پا وجودو نم آغا زمانا که دا خلکو مضبوط پا لوانان پڑیر زور و پڑیر لوی طاقت باندی بورقر اوچه تکلا چلا اوچه تکلا اس یوسف علیہ السلام ورکورین خطر خمد ایدار خشتا ٹک ٹاک جمدی روخ سے حتوال چراوی ویستا ورتیو قتل یا بشرا حازا غلام او خوشالش خمد ایدار خشتا لکتی لیر جس خوشالش یو خو پدی خوشالشو چی او مزیدار خشتا لکراتا اللہ راک او اغا زمانه غلامان و غلامان بخرسو خلق و خرسول یو خشتا لکتی زبست دا با مون
خرص کو او بلا پیسے بپیو گٹو لال نور مرگرو تے الو من خدا غرے دکوینا پا برقا کے لکن خط دے امرو اس او دیر خشتا و خوبصورت آلک نور مرگریم خبر کر ای بس چپ شیغاگ مکوے بو بیزو یو خار تا کم طرف تا چیزا من قافل دی او پا خار کے بے من خرص کو بلا پیسے بلا لو گٹو یهودا چې کوي ته ډوډۍ غورځول دی او نه مونته یو خوا بل خو یې منډې ترلې شروع کړې چې دې چاروخ کې دی او که منډې په دې کوي کې چاوته څه کې یاره ویسې ګرځم دلته خو څوک نه دي راغلی و یو قافله هغه ځای کې ناسته ده چې دې ورغلی دی هغه قافلې والا له هغې ته یې کتلي دي یوسف علیه السلام یې څه کړی دی بس ورمنډې کړې وې دا لک مونږ لر ماله راکړې هغې ورته وي دا خو زه الک مونږ تاله نه درکړو وینا دا زمون غلام دی زمون برای دی او پا یوسف علیہ السلام دبا وکا گوری که ال دیوی رو دیده اللہ سرمن و باس و وجنو دی پریدو دین رونا ایم خبر کرن او قافلی والا تاوی چی دا زمون غلام دی او زمون ندی تختیده را تختیده با دی کوی که مغردو لدی او دیر بد اخلاق دی او دیر بد خویه نی او غلا غلطی بی زمون نکولا مون لر اخپل غلام را که قافلی والا و تاوی نمونگی ندر کو خیر جوړه په دې وشو چې دا به در باندې مونږ در خرڅ کړو بس قافلې والا ولا دولس درهمه ورکړل او څوک اتلس درهمه یادی معمولی لږې پیسې وشروه بثمن بخس دراهم معدوده وکانو فیه من الزاهدین په اتلس یا په دولس درهمه باندې دا خپل لور خرڅ کړه په قافلې والا پیسې یې واخیستې خپل منځ کې تقسیم کړې چې دې کله پلار له لاړل د شپې ماسخوتن نو جړه انګولا ده او لوی چغې سوری دي د کلي خلک ورته راغلو چې څه چل دی وایي زمونږ غرور یوسف زمونږ نه شرمه خو تخته مړی پلار یې راووته خو پوه شو چې څه چل خوشته چې راووت بچو ولې جاړی وایي بابا مونږ نه هغه استاذ وایي یوسف چې دی نه هغه شرمه خو تخته او په یو روایت کې راځي چې یو شرمخ دوی را نیولې و هغه کې پړی اچولې و او یعقوب علیه السلام لی راوسته وی شرمخ رانه استاذ وی وتښته وی شرمخ زما تاسو ته ما نه وي چې شرمخ زما زوی به درنه تښتئ او تاسو به ترې غفلت کوئ وی نه بابا مونږ هم ډېرې منډې وای دمو والې اخره کې دې ستړی شو جامو ته هم کېنو نو مونږ منډې تړلې والې چې مونږ راتلو شرمخ دې تښتولې و او شرمخ هم دادې را نیولې دی اوس چې ته ورسره څه کوې نو بس ستا مخکې به دې شرمخ تاز ویشتولې دی او کمیسې د ګډې یا د چیلی یا د اوسۍ په وینه کې لړلې و هغه یعقوب علیه السلام له ورکوي دا ستا د زوی کمیس دی او دا هغه وینه ده ستا د زوی دا هغه بچي مونږ څوک شرمخ وتښته و مونږ خو یې خیال ساته یعقوب علیه السلام چې کمیس ته وکتل نو کمیس شلېدلې نو ټیک ټاک و وی ډېر هوښیار شرمخ و چې زما زوی یې وجه و کمیس یې ترې واخیستی دی شرمخ خو چې هلک شلی خو کمیس د هغې نه مخکې شلی چیر پار کې نو دا دونه هوښیار شرمخ دی چې زما د زوی نه روغ کمیس وویسته او بیا زما زوی خوړلی دی او وی دا شرمخ ته به او وی وایه شرمخه دا د پیغمبر معجزه یې په هغه ذات د ستا قسم یې رښتیا وایه چې کوم ذات ته پیدا کړی و دا دواړه جهانه پیدا کړی دی زما زوی دی ولې خوړه وی شرمخ و سره خبرې شروع کړې چې یعقوب دا زامن دې دروغ وایي زه دوی په جال ښکار کړی یم او رب العالمین په مونږ حیواناتو د پیغمبرانو د هغې د بچو وینې او غوښې حرامې کړې دي دروغ وایي دروغ ده قال بل سولت لکم انفسکم امری انفسکم فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون بس وی لده تا یو خبر خشته کلی و او زما زویم زمانه غیب کو زبا صبر کوم او رب العالمین چی دی ابا ما سر پده که امداد کرد یعقوب علیه السلام دی خپل بچی پسی جلد دم ره دی زوی پسی او جلد چی سترگی دا جلد دا وجن الانده شوی و بیدت عیناه و هو کذوی زلی د غم د وجه نه او سترګې د جړا د وجه نه مکمل لندې شوې نظر یې لړ ختم شو او هر وخت به الله ته جلل چې یا الله زما بچي یوسف خو ما سره میلاو الله ورسره وعده کړې وه دی تنه و چې ما له به د خپل بچي الله راولي
هو کلا برا ولی یو کال پس دو کال پس درے کال پس لس کال پس او سپتا لگی چی دا ما پا بچی بس جن تیری گی تچا غلام ہے کہ بھئی گڑ چیلے بس رئی کم زی بھئی نور تا بھئی سوری تا بھئی ہوا تا بھئی یخنے تا بھئی گرمے تا بھئی دا خوڑی رگران خبر ہے اللہ تعالی دی مسلمان ری صدمی نو سد قافلے والا یوسف علیہ السلام بوتا مصر تا دا مصر خار دا مصر پا خار کے خرصو نو چی خرصو ہے نو بولی پی شورو شو نو چی نبی علیہ السلام فرمائی کہ رب العالمین دا دی دنیا نیم حسن ورکڑن دی بس اونا خشتاو بل پا کی خشتاو صاف اللہ خو دیو خشتا اخلاق پا کی اللہ خو دیو نو بولی پی شورو شو نو قیمت دی حد طور سید چی یو سلی پا کی او سوداگر وی ویچی دا دا دی بد پتلکی واچو نو چی سمر سرزر دا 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 وزن برابری پا غیزالا دی حد تی قیمت رسی پلا را بانده دا مصر وزیر خزانه تیره دا عزیز مصر چی اگو قتل بولی شورو داو خلق سپتونم کئی تماشیلم خلق را غلی دی خلقه ویسا چل دی ویدا یو قافلی والا چطه یو غلام راسته دی خرسی دی خرسی دی دا دوم را گنه گونه دا دا سدا وی اغا دیر زیاد خشتا لکتیو دیر خوب صورت دی و دیر خوا اوصاف والا دی نو دا اغا قیمت چا سر نبرا بریگی و بولی پی شورو دا چی عزیز مصر دا مصر وزیر خزانه ورغی ورتیو قتل قدرتی دا دمین و سر رب العالمین پیدا اس اللہ سے کئی دا پیغمبر دا غیق نا اللہ کوی تا ورساو وی دا ویخ نے رب العالمین دا بادشاہ دربار تا اس رسائی پورا اللہ چی سکی دا انسان پا قل کے نتیرے گی بہر کیف چی دے بادشاہ و توقت المحبت پیدا شو وی سونا تا بولی و رسید اللہ وی دا مخامق سوداگر اخلی او دے وی چی دا دے پتلہ کے باچو موچے سمر سرزر دا دسرا پتلہ کے پوزن کے برابری کے پاغی اخلی وزیر خزانہ وی عزیز مصر وی زیر دین پر زیاد والو وی پسوی اخلی وی چی دا مالک سمر غواری پاغی اخلی مو مانگی قیمت تجی سمر پیسے غواری بس اغوائی چی دا لک دن دوال اغوی خد دمرا دین زیاد سرزر و دمرا دراہیم و دنانیر بس حکمیو کاغا پیسے والا ورک لی او یوسف علیہ السلام ازان سر پاس ماندی سور کو کورتے بود رب العالمین دا بادشاہ دربار تو رس خزی لے بوتا دا خزی نمی زلی خدی وی خزی او ماشوم میرا وست او دیر خالک دی زان سر لویا و تربیت کوا خود دی عزیز دا دی وزیر خزانہ دا مصر بچی نشتا نارین اولادی نشتا ویدا سے کار دے چی دا لگ دیر خدی منگ تاو پا دبانده اللہ تعالی دیر فیدہ ورسائی اگا دا دی چی منگ با دی خرس کو دیر الوی پیسی برا لوکی اگا دا خو اخلاق و خواندو پا بچی والے پا زوی والے بیدا اوساد یا بیدان سر بچی کو او که بچی نینو خرس بے کنو منگ تا با دم را فیدہ ورسائی چی زبردست تجارت کی با منگ تا دیر الوی گٹا با ورسائی چی زلیخی و توقت الداغی و سر مین دا دی خواون پا نسبت داغی نم زیادت شوا یرا سلی دا سی باوکو چی دا تجارت دانون با تیرا مین زو باز لوی بیکو اسیم زمان استا زوی نشتا بدا زمان زوی شو وی زیر خدا خدا اخوا پا یوسف علیہ السلام پا یعقوب علیہ السلام پا پلاری غم تیری اخوا دا بچو اغا دا بغد و دا حسد اغا دروازہ اللہ کولا اکلا ام پا پلار معلوم شوا دی خوادی کوی تا ورسید سوداگر و رو است پا مین و پا محبت بانده رب العالمین دا اغیلگی مین محبت دا وجن اغوی تا سمر پیسی ورکلیں او دی خواد رب العالمین دا بادشاہ دربار تا و دا یو وزیر کورتا را وستا اللہ گوری دا خی دیر زیاد عبرتو ندی پکیں یو خدا چی پا لوی و خلق و سمر لوی خلقی اغم را مشکلات و غمون و پیدر رازی لکا پا یعقوب علیہ السلام سمر غمون را غلا او دویم دا چی پا بچی باندی یوسف علیہ السلام نروست رب العالمین دیر لوی سڑے جوڑائی نسوم را پریشانی و مصیبتو نا پیرا لد اللہ قرآن حکیم کی فرمائی انما العسر یسرا انما العسر یسرا دا طالبان پر پوئی گی چی سختی لگا دا او اغی سر آسانی دیر زیادہ رب العالمین راولی او پختانم ہوئی کنا وی سخت پس رات تا نو پا یوسف علیہ السلام رب العالمین دمرا سختی راوستا کوئی تا ورسید داغی نفس پہ اللہ را تراولی دام تا اللہ یو عبرت او یو سبق خائن
کدا باندې پریشانی راشي او سختی راشي نو الله ته فریادونه شروع کا گیله او شکوه د الله نه مکو فریاد شروع کا رب العالمین بدل هغه سختی او هغه مصیبت په خوشاله باندې بدل کی. او بلوی عبرت پکې څه دی؟ ګورې بغض او حسد ډېر خطرناک شی دی. د یعقوب علیه السلام رونو بچو د خپل رور یوسف علیه السلام سره بغض او حسد شروع کړ، نو نقصان یې چاته شو؟ ټیک ته ظاهر کې پلار ته هم ضرر ورسو، رور ته هم ضرر ورسو، لیکن د رب العالمین په نیز مقتورا څوک شو؟ همدغه د یعقوب علیه السلام زامن د یوسف علیه السلام رونو. ګورې بغض او حسد ډېر خطرناک شی دی، ډېره لویه ګناه ده. چې مصر ته ورسېده، د مصر د وزیر خزانه د عزیز مصر خزی و سره رب العالمین انتهایی محبت پیدا کو، ډیر زیات په دی یوسف علیه السلام خیال ساتل لکه د خپل زوی په شان ته. هلته پی رب العالمین بل امتحان راوست، ګوره د نیکانو زندگی د امتحاناتو ده، او بیا د پیغمبر ټول ژوند د امتحاناتو نه ډک. هلته پی الله داسې امتحان راوست چې د مصر د بادشاه دا کومه ښځه ده، د وزیر خزانه اپه مینه شوه، د هغې وسره محبت او مینه پیدا شو. یوسف علیه السلام به ته ځان ساته. یو ځل هغې سکیم او سازش جوړ کړ، د هغې محل و، او په هغې هم ډېر خوبصورته ښځه وه. په هغه محل په اوو دروازو دننه یو کمره وه. اوس هم د دې لویو خلکو چې کوم محلات له اول یو ګیټ وي، ورپسې بله دروازه وي، ورپسې بله دروازه وي، نو په وو ګیټو په وو دروازو کې دننه د هغې ځان له یو کوټه وه، هغې ته یوسف علیه السلام دننه کړ او دروازې یې ټولې جرنده کړې، او ځان یې ورته خشته خوبصورته ډول یې کړ. ورته وایي یوسفه، دا ویښته دې څونه خشته او مزیدار دی، وایي که مړ شم د ټولو نه مخکې به دا ویښته رانه دوړېږي، وایي سترګې دې څومره خشته دي، وایي که مړ شم دا به اوبه شي، په دې سینه به مې روبېږي، وی دا سرمنه وجود دی څومره خشته او خوبصورته دی، وی که سارا نه ووته دا به چینجي ونیسي او بین به کوي. ګوره څونه خشته جوابونه یې ولا ورکړل، چې نه زه په ویښتو نازېږم، نه په سترګو نازېږم، او نه په دې وجود نازېږم. دا حقیقت دی ګوره. ناګانه زلیخې ورته لاس واچو، چې لاس ورته زلیخې واچو، رب العالمین قرآن حکیم کې فرمایي ولقد همت به وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب. دا کمې ښځې په کور کې چې یوسف علیه السلام اوسېده، هغې ته د ګناه مطالبه وکړه او دروازې یې بندې کړې. ابواب جمع ده دروازې یې بندې کړې. وقالت هیت لک، مطالبه یې ته وکړه. او ته څه وایي؟ قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي، پام کو د الله نه یریږم، د الله نه پنه یې غواړم. حالانکه زلمی دی، ځوان دی، د پیغمبر طاقت هم مضبوطی، ښځه هم د بادشاه ښځه ده، هم خوبصورته ده، هیڅوک هم نشته، میدان هم خالی دی. وایي د الله نه یریږم، د الله نه پنه، د الله په ذات د دې ګناه نه پناه غواړم. او یو حدیث پاک کې راځي چې وایي رب العالمین دغه وخت کې یعقوب علیه السلام ورته را مخامخ کړ، او په دې سینه کې داسې یو غزار ولا ورکړ. بهر کیف ارسه چې خو رب العالمین د یوسف علیه السلام په زړه کې د هغه ګناه نه، پیغمبر د ګناه نه محفوظ دی، ښه د نبوت نه مخکې هم الله د ګناه نه ساتي، او د نبوت نه رسته هم چې دې لاس ور واچوه، هغه ته منډه کړې، چې منډه کړې قدرتي ورته دروازه کولو شو. ګوره د ګناه نه چې ځان ساتي الله به دې امداد کوي، چې منډه کړې بله دروازه کولو شو. وړه دروازې ته به وېګنې چا ورته کولو کړې، خو چې بار اوت د دې زلیخې خاون ولاړو، او شاته نه دی اونې و کمیس هم وله وشلم د شا د لمنې ته وشلولې چې څنګه. او دا زلیخه ورپسې ده، هغه خپلو ناروه او هغه خپل خواهش په مخه اخېستې ده، ورپسې منډه ده او دې ته مخکې دی لمنې ته وشلوله. خو چې دواړه اووتل د بادشاه اوس عزیز مصر مخامخ ولاړ دی، چې هغو قتل اوخو دا د ما ښځه څه کوي؟ دا لږ ته مخکې دی او دا ورپسې ده. هر څه ولیدل یوسف علیه السلام، خو یارېده خدای خو بچ کا الله. وته عزیز مصر، زما گناه گوری نشته، خا دا عزت راو تختیدم، او استاد خزی مانه مطالبه کولا، او زمانه کمیس مشلا و عزت راو تختیدم. او آغا خزا سوی اخو ملامتا شو، زکا عرصی خاون پخپلو سترگو لیدل. او تا سوی وی نه
بادشاه سلامت داسې لک دی راوستل چې زما نه مطالبه وکړه او ما واپس رانه وتښتېد را ومینې وتښتېد رانه ما نه وتښتېد ما نه د ګناه مطالبه کوي او ما را ونیوه خو رانه را وتښتېد اوس به څه کېږي ښځه وایي ما ته یې لاس راچولی دی ما ته ځان وسات او ده رانه منډه کړې او یوسف علیه السلام وایي نه ما ته یې لاس راواچوه زه تې را وتښتېدم د ګناه ته مطالبه دې کوله عزیز مصر اوس دې وخت کې پریشانه ده چې اوس ګناه ده یوسف ته وکړه ګناه ده ما د ښځې ده یوسف علیه السلام ورته وایي چې صاحب داسې کار وکړه چې زما ګناه نه ده د دې ګناه ده دې ما ته لاس راچولی زه ترا تښتېدلې هلته کې یو ماشوم یو سړي سره په غېږ کې و ماشوم بچی داسې ماشوم بچی چې لا پیر وي د مور هغه ماشوم الله گویا که وشهد شاهد من اهلها ان کان قمیصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبین و ان کان قمیصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقین هغه راکوټې ماشوم الله گویا که او ماشوم هم د یوسف علیه السلام نو چې هغه د هغه د حفره وکړي هغه د زلیخې د خاندانو وی عزیز مصر بادشاه سلامت زه یو فیصله کوم خلقو وی او ماشوم ته ګوره د تی او د هغه خبرو ته ګوره ټولو ورته مخکې ته څه فیصله کوې وی د یوسف کمیس وګوره که کمیس لمنې مخکنه شلېدلې وه نو بیا دې دروغجن دی او زلیخه رښتونې ده ځکه مخکې کمیس خو هله شلېږي چې ده عمله کړې ده په زلیخې او د هغې له نو نو هغې به ته جامې شلولې چې ما ته منه نږدې کېږه او که کمیس یې لمن شاته شلېدلې نو معلومېږي دا چې غلطي د زلیخې ده او یوسف ګورې پاک دی زه چې تا سره جګړه کوم او زما کمیس شلېږي د مخې به شلېږي او چې ته راپسې نښلې او زه دانه منډه وامه نو چې ستا غلطي نو بیا به زما لمن شلېږي وګورئ لمن مخکنۍ شلېدلې ده او کروستنۍ شلېدلې ده فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم او چې کمیس ته وکتل شاته لمن شلېدلې وه ماشوم خو رښتیا وایي که چرتې زلیخې غلطي د یوسف و تا ته یې لاس اچولې وې د مخکې ګرېوان به شلېدلې و دا خو را د شاته لمن شلېدلې ده معلومېږي دا چې تا لاس وراچولې و دننه منډه والې ده ان کې ستاسو سکیم او مکر چې دی دا ډېر خطرناک دی زه ماډو غږ ونه کړه خو مې داسې قسمه خلک په ښځو کمزورې وي یو ټکې ووی یوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين یوسف علیه السلام ته وایي ای یوسفه پام کوه دا خبره بار مشوره نه کې ګورې ځکه اوس به خلک تا نه تپوسونه کوي ته به وایي چې زلیخې ما نه ده غلطو مطالبه کړې ده نو پام کوه دا خبره بارونه بس او ښځې ته څه وایي اوس په کار ده چې ښځې له سزا ورکړې وې یوسف علیه السلام ته وایي ګورې پام کو چا ته غږ ونه کې څوک خبرې نه خبر نه کې نوره بېعزتي به مې وشي یوسف اعرض عن هذا او ښځې ته وایي بس چې څه دې کړي دي غلطي دې کړې ده الله نه بخښنه غواړم اوس خو په کار نه وه چې ښځې ته یې کوتک نیولې وې یا سزا یې ورکړې وې نه نه کمزور یو غریب شته که دې زمانه کې هم په ښځو کمزوري شته واستغفرې لذنبې کې پام کوه وګورې بس خدای نه بخښنه غواړه یاره تاسو ډېر بې خونده ښځې یې ښه بس دونه ټکې یې وویل ډېر بې خونده یې تاسو هغه دا خبره خو دغه ځای پورې فیصله شوه دلته فیصله شوه خبره یوسف علیه السلام ته بس دا وایي چې بس ته چپ شه نور به غږ نه کوې او ښځې ته وایي د الله نه بخښنه غواړه خبره مشهوره شو دغه څو کسانو خو خبره واورېده او بعد عزیز مصر وی ګورې غږ به نه کوې خبره مشهوره شو چې خبره مشهوره شوه د مصر په ښځو کې او زلیخا دا ګوره ده لوی وزیر ښځه ده او د یو خپل غلام نه د ناروا مطالبه کوي دوه غلطۍ دي یو خدا چې د دومره لوی سړي ښځه او ګناه طلب کول او دویم دا چې ګنام طلب کوي نو په کار را وچې چې ته د لوی سړي نه طلب کړې وې نو یو خوب په خپل غلام باندې دا مینېږي یو غلام نه دا د ګناه مطالبه کوي دا خو ډېره بېکاره ښځه ده د دې اړه ته خو دا محبت ډېر دننه ننوتې دی دا خپل ځان ته نه ګوري او خپل غلام ته نه ګوري چې د ناروا مطالبه کوي نو په کار ده چې ته وزیر نه کړې وې یو خپل غلام او د مرئی نه مطالبه کوي ښځو په مخه واغېشته پراپګنډې شروع شوې د وزیرانو ښځو د مشیرانو ښځو
دا افسرانو خزو دا پراپیگاند شروع کرو خو چه دا پوش شو چه دا خو زما خلاف پراپیگاند شروع شوی بیزتی میکیگی کسا پا کسا را پس خبری شروع دی نو دیو دا دینا پس دان خلاص کم دیو دعوتو کن او اغی که قسم قسم میوه که خو دی او دا طولو وزیرانو دا غٹو غٹو افسرانو خزو لی دعوت ورک جتول را چه طول خزر آلی بالختون و تکیخ و دلغیت دره والی خزم دا سوچو چی دا با عزیز مصر خزی منگلا دوڑای کلی دا اس مشوره با کئی طول خزر آلی طولو که دا وزیران و دا مشیران و دا غط و غط و افسران و خزی ناس دیری دوڑای ور تمخ که کیخ و دا میوی و تمخ که کیخ و دی او دا خیار و زلیخا چلی و لاس که ورک لیزه که دا میوی اسم خلق پا چلو بانده پره کئی اگه دا مانه کم داری واجو او چه کل دی که ناسته و مزیدار بستره و بالختون ورس پراته دی فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیهن و اعتدت لهن متکان وطکی آگای جوڑ اکلا او و آتت کل واحدت منهن سکین للہ فرمائی ارچا لیلاس که چلو ورکلا وقالت تخرج عليهن يوسف عليه السلام خوي غلام امريه في ليخ ولا ذبيوس يوسف عليه السلام بحر نر دروازه را دن نشو غلام دي اس باغي حكم دي ورت دخلي مالك سردار او جي سنگ رانه ناوت فلما راينه اكبرنه جي دي خذ ورته قتل يوسف عليه السلام تا اوهو ولكي دير لوي والي راغي دا غلام دي يو خذ يوتا وي ابل خذ بلتا وي او دا خو دیر خشته دی دا خو دیر جات خوب صورت دی او چی سنگی اغیطه او قتل نو قطعن ایدیه هن دا اغا میوو پا زیبانی چلی پا دی خپلو گتو راخ کلی پوی نشوی چی دا مونگ میوو پریکو او که مونگ گتو پریکو دا یوسف علیه السلام اغا حسن پی داسی غالب شو داسی چی بس پا زان پوی نشو دا میوی پا دی گتو دان لا کٹ کرلی او پا لاسونو بانزازان لاسون زخمی کرل او سرمنو نے وین روانے شوی حاش للہ ما حاضر بشرا او اللہ خود روی ذات تے دیر پاک دے دا انسان ندی دا لک دا فرشتہ دا او پا فرشتو کم دیر دا عزت تا و دیر مزیدار و دیر خشتا و خوبصورت فرشتہ دا دا انسان نشکی دے لاسونی بالکل پریکل دا غدا حسن ندونه متاثر شوی دا انسان نه دا فرشته معلومه گی مقرب فرشته و عزتمند فرشته معلومه گی زلیخه دا غدا که دادا شو تاسو زو ملامت کولم ما خو لاسونه لا ندی پری کردی تاسو خو گوتی پری کردی ما بانده خو دوم را اثر ندی شوی ما خو تا انسان بینی دی تاسو خو فرشته ورته وی بس فورا زلیخه دا غدا وقت که دادا شو که دا خزو اگا خبر دی سر ختم شوی خزو تسلیم کلا چه زلیخه تا و سپوری لاس ندی پری کلی کستا پده مونگ دادی لاسو نپری کلل تا خو تی یوزل چه تا مطالبه اکلا ستا پده که مونگ وی دیبا مونگ نکم زی که بچ پاتی شوی وی نو دا غزه که سوی دا غزه که دی اعلانو کو چه انا راوتوه عن نفسه فستعصم ما تی مطالبه کرده بلکل ما تی مطالبه و طلب کرده دا دشوا که تو مجبوره وزان ایران بچکو وَلَئِن لَمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُهُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ که زما دا خبر او نمان لا که دا مات کم مطالبه کلی دا دا بخاما خا یوسف علیہ السلام زید سر ترسی او کوی نمان لا نو جیل کی بیچو مو پا جیل کی بلکا دا زلیلانو غنده و تاوانیانو غنده زندگی تیرائی نی پریدم جیل تا بزی بتا سلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرہر ساتھ ملاوی گی پریدہ میں نا او زمان دا طالبان دل تکی سوال کئی چی دا دا جیل خبر ہے سنگا اکڑا دا سے پکاروا ناکہ یو سڑی ہوئی کنا کدھا ما خبر ہے انہوں منلا نو مڑ بے کم کدھا ما خبر ہے انہوں منلا نو زخمی بے کم او بے عوام سزا بولا ورکم دوری بورکم کولی بورکم دی وقت دا نوی چی ملکوم یا دوری ورکوم یا سزا بورکوم نه کدا ما خبر او نمانلا جیل تا بے لیگم ویزا جیل تا لیگل خو بے بیار او باسی کنا اخوی ما شکو کنا جیل تا لیگل خو نو دے پڑا
نرات لچ د دوه مچ د لو سزا ورکم یا زبه ملکم په مرګ یوسف علی السلام کم ده پیرزو کید یا سزا دوری ولا کم ده ورکی دا غید خلینه دوری لفظ وتل کم ده کی جیل تبولے کم معمولی غند سزا ولا ورکو بیا دا خبر ادا سه وکړه دغه جیل کې بل شلو دي تیری کی خود ما د اختیار به بیا به صبر او بس خزم بیا او ته مجبور بالکل قاضی سکړی دی خدی کړی یوسف علی السلام دا غلط سوی ربي السجن احب الي مما يدعونني اليه يا الله جيل ما لددي غنانه بهتر جيل مخو كتا ما جيل تلگی بالکل تیار تا بیدا خدا گناہ خود تصور زمانہ نکیگی سوال نہ پیدا کیگی جے ددی گناہ کو بالکل قطعا نکیگی جیل مخو وقت اللہ ما تا جیل ددی گناہ نہ خو وقت و الا تصرف عني كيدهن اسب اليهن واكم من الجاهلين خو الله د ګنا نه مې ګورې ته ساتې ګوره د ګنا نه ساتندونکي څوک دی رب العالمین الله نه به سوال کوي چې ما د ګنا نه وساته ګنې شیطان درته دا ګنا داسې خشته کړي چې سړی په ځان ورته بیا نه پوهېږي پردی مال هره ګنا چې وي نبی علیه السلام فرمایي دا شیطان سړی ته دا ګنا خشته کړي مزین یې کړي ډوله یې کړي او چې کوم عذاب د الله له طرف نه په ګنا مقرر دی هغه عذاب د انسان د ذهن نه وباسي دی بیا خامخا ګنا کوي یا الله که دا دې ښځو د مکر نه دې ونه ساتلم ګورې زه به د ډېرو ناپویو نه شم یا الله ما به د دې مکر نه ساتې جیل لاله بهتر دی هلته عزیز مصر ته خبره ورسېدله چې اوس خو خبره بل شان شوه اوس خو د زلیخې عشق مخکې پټ اوس ښکاره شو اوس خو دا خبرې ټولو ښځو واورېدې اوس به د سره څه کوو زلیخه خاوند ته وایي ګورې پام کوه سزا به نه ورکې جیل ته به لېږې هم مجبوره وو یوسف علیہ السلام جیل ته ولېږ چې جیل ته حضرت یوسف علیہ السلام سنگ ننوته د الله نه یې وغوښته جیل جیل ته لاړ نو هلته کې په جیل کې یوسف علیہ السلام دومره رب العالمین دله عزت ورکړه چې د جیل کوم مشر داروغه مشر هغه معتقد شو هغه به وله راته هغه به وله د خوښې خوراک ورکو هغه به ډېر لوی عزت کو او خاص بارک کې بند نه کړ ولې اجازت ورکړه چې ته په دې جیل کې په کوم ځای کې ګرځې نو ګرځه او ممکن ده زما اړه کې دا یو ټکی راځي چې ممکن ده دا د بادشاهانو د وزیرانو د ښځو نه خو دا افسران مجبور ای ممکن ده زلی خیب او طویلې چې ګوره جیل ته مې در لېږلی دی خو ګزاره ورسره کوه ولې محبت او مینه خو یې ورسره وکړه په دومره سختو خو یې پرزوم نو نو جیل کې ورته مکمل اجازت و خلق برات لل وسره به ملاوېدل تپوسونه به ته خلکو کول حسن هم ډېر زیات و چې کوم انسان خشته ښکلی وي د انسان ورسره قدرتي دور مینه پیدا کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله چې د معراج ته وختم نما د پیغمبرانو سره ملاقات وشو یوسف علیه السلام مې ولید وی چې ما ورته وکتل د دې ټول دنیا د خلکو نیم حسن رب العالمین یوسف علیه السلام له ورکړی پیغمبر علیه السلام فرمایي نو جیل کې ورسره د خلکو محبت پیدا شو د خلکو مینه ورسره پیدا شوه خلک به راتلل تپوسونه به یې ته کول دوه کسان و جناب او ده به په جیل کې څه کول د ده ډیوټي څه وه ده به د مریضانو تپوس کو او چې کوم جیلیان و هغوی ته به د صبر تلقین ورکو خیر دی صبر وکړې ګوره ما باندې الله تعالی داسې امتحانونه راوستل چې دوی ته الله وغورځولم الله راوویستم بیا راباندې بل امتحان راغی دا عزیز مصر په کور کې د ګنا هغه نه الله ساتلم اوس را باندې امتحان راغی نه مې څه غلطي کړې ده نه مې ګنا کړې ده نه مې مرګ کړې ده نه مې لاره شو کولې ده او جیل ته راغلی خیر دی صبر کوې الله به مې امداد وکړي د جیل نه به مو بس هر چا ته به د صبر تلقین ورکو او چې کوم به بد اخلاقه جیلي وو هغه ته به نصیحت کوو چې ګوره په بد اخلاقۍ کې ته جیل ته راغلی او پام کوه آینده لپاره دا ګناونه کې دا غلطیونه کې دا معمولي جیل دی د خدای جیل ګورې د قیامت پر دوزخ ډېر لوی شی دی لان ساته خلقو ته به خشته نصیحت کو د خلقو اخلاقی تربیت به کو او خلقو له صبر تلقین ور کو د مریضانو ته پوسونه به کول د ارچا وسر مینه محبت پیدا شو کې دې جیل تنه نه وته د نو دوه لکان وسر جیل تنه نه وته قران حکیم کې الله فرمایي ودخل معه السجن فتيان دوه لکان هغه دوه لکان سوکو یو د بادشاه کوم چې لوی بادشاه دا عزیز خو وزیرو کوم چې لوی بادشاه دا هغه ریان نومو ریان اغه بادشاه دا موجوده فرعون چې کومو د موسی علیه السلام زمانه کې کوم فرعون
هذه فرعون نيكو دغه فرعون نوم چې کوم دا موسی علیه السلام په زمانه کې دریاب کې غرق شو دغه نوم ولیدو دغه د پلار نوم مصعبو او د مصعب د پلار نوم ریانو دا هغه ریانو دا چې کوم دا یوسف علیه السلام په زمانه کې دا یو فرعون وي فرعون د مصر د هر بادشاه یو لقب نو د هغې بادشاه یو ساقي شراب بهیې پسکل او یو خاص ډوډۍ والو اوس هم د دې بادشاهانو مخصوص کسانی کی پاغی وانی پورا اعتمادی ولی زہر مہر ورتوانا چاہی خراب شی پہ انہ خوری نو دا یمن دا بادشاہ سرا دا دی بادشاہ روانا و جگڑا وا اگه دا یمن بادشاہ دا کوشش شروع کو چی دا مصر دا بادشاہ ریان دا خوریر مضبوط تے دا دل وخکر خاون دے فبلا طریقہ کوئی دا نشم والے راشا و تا بدا غلامانو لپیسی ورکما زہر با وتوا چی دی بملشی دی دوارو لیڈی را غٹا پیسا ورکلا د ساقی را دا شراب چی با بادشاہ سکل او دا بل چی کم ڈوڑے والاو لنگری دیل پیسے ورکلے باور چی چی ودا تاسو آئے وی تبا تاسو با تبا پا ڈوڑے کی ورطا زہر واچے تبا اولا پا شرابو کی معمولی غنی زہر واچے پا بادشاہ با دا خوراک و عبوس کے چی دا ملش وی دیر اخ خبر را نو اغی تباک چی اغا کم باور چیو لنگری اغا پا اغا خوراک کی عدا خوراک بادشاہ را تیار کو پا کی معمولی زہر ورواچو تیز زهرو او چې کم شراب والو هغه په شرابو کې ورته زهر ګډ کړل چې ته به ډوډۍ ورکړې زه به شراب ورکړم دا به اوس کې مړ به شي او پیسې یې د هغه یمن د بادشاه نه اخیستې وي چې بار ته څنګه ووتل او بادشاه ته یې هغه خوراک کېښود او هغه اوبې ورته کېښودې دې وخت کې دا چې کوم ساقي و دې ویارېد دې پوه شو چې او دا خو مې غلط کار وکړ پیسې مې واخیستې دا خو مونږ د خپل محسن سره د بادشاه سره ظلم دی او ټګي ده زیاتې دی یاره زه خو دا شراب پې نڅکم خو دا بل ملګری پوه نه کړ زه خو پې نڅکم زما یې ټول عمر خما سره احسان کړی دی او زما د بچو زما خیال ساتي زه اوس په ده باندې دی شراب وڅکم دا خو ډېره غټه ظلم دی او بې وفایي ده نو هغه خو هغه شرابو چې کوم کې زهر اچولو هغه خو یې توی کړل او پاک سوچه شراب یې راوړل پاک سوچه او دی بل ته خو پته نه وه د ډوډۍ کې خو زهر اچولو انا مکبوردار و چې هغه ډوډۍ کېښود او د شراب لاس کې نیولی دی او بادشاه نوړی ته ګوتې کړې نو دا چې کوم شراب والو د پې بیا ویرېده بادشاه سلامت یو خبره کوم دا ډوډۍ مه خوره ولې هلکه دې کې زهر اچولې شوي دي دې سړي پکې زهر اچولي پیسې یې اخیستې دي د یمن د بادشاه نه ډوډۍ والا خو وایي چې دم زهر اچولي دي وایي بادشاه سلامت دروغ وایي د اوبه مسکه دا شراب دې کې د زهر اچولې دي خو دواړو په شریکه زهر اچولو خو ساقي چې دی اوبه والا خو هغه شراب توی کړل نور یې راوړل ده پکې زهر اچولې دي پام کوه چې دا ونڅکې بس بادشاه هغه ډوډۍ هم سنبال کړل هغه اوبې هم سنبال هغه شراب او حکم یې وکړ دا دواړه جیل ته ولېږې د دې تحقیق کو یو وی دا چولې دي بل وی دا چولې دي ای تحقیق کو چې کوم ګناهګار ثابت شو هغه له به سزا ورکړو او چې کوم بېګناه ثابت شو هغه به بری دا دواړه لکانو ته اتکړی واچولې او چې سنگ یوسف علیه السلام جیل ته ننوځي دی مور سره جیل ته لا بادشاہ تحقیق شروع کړه چې غلطي د چا ده اوس که ډوډۍ والا په ډوډۍ کې زهر مې لو کړي نو ګناه ده د شوا او که شراب والا په شرابو کې زهر مې لو کړي ګناه ده د شوا او که دواړو مې لو کړي دواړو ګناه شوا اوس د هغې خو دلته تحقیق شروع شو هلته کې دا دواړه چې یوسف علیه السلام سره جیل ته لاړل نو دې دوو کې مفسرین لیکي څوک یې دواړو لیدې خوب څوک یې نه دی یو کس خوب لیدې چې دا کوم ساقي دی راغی یوسف علیه السلام ته اے یوسف علیه السلام یو خوب لیدې دواړه ورته کېناسته مونږ داسې خبره چې ویو چې ته د خوبونو تعبیر ماهر هم او ته ښه انسان هم ته مهرباني وکړه مونږ د خوب تعبیر راکړه څه خوب دې لیدې دا چې کوم ساقي دی ورته وایي چې ما دا خوب ولیده چې د بادشاه مخکې ولاړ یم او د انګورو نه ولا اوبه وباسم انی ارا فی المنام انی اعصر خمرا زه د انګورو نه اوبه وباسم او د هغې نه شراب جوړوم او په بادشاه څکم دا خوب وینم ابل وی چې زه ځان وینم احمل فوق راسی خبزا تاکل الطیر من زه دا خوب وینم چې د ما د سر د پاسه د ډوډو یو لوی خانک پروت دی د ډوډو او مارغان راځي د هغې خانک نه ډوډۍ اوچته یو تختی مونږ له د دې خوب تعبیر راځي وی چې دا ساقي خوب په رښتیا لیدی او د بل خوب په دروغ لی دروغه خوب یې ځانه جوړ کړی دی خوب یې لیدی نه دی د دې تعبیر راله راکړه
يوسف عليه السلام ته وي چې دا خو ډېر اسان تعبیر دی، وایي ته چې یې ساقي ستا د خوب تعبیر دا چې ته به خلاصېږي او بیا به د بادشاه مخکې ولاړ او شراب به پسکې، ځکه تا پخپله خوب داسې ولید چې زه انګور نه چوړوم د هغې نه شراب جوړوم به بادشاه څکم، نو بس ته به واپس بری کېږې او هغه انګورو نه به اوبه واسې او به بادشاه بس کې. او دې بل ته وایي چې تا ځان ولیده چې ستا په سر ډوډۍ پرتې دي او مارغان راځي د هغې نه ډوډۍ تختی خوراک تختی، نو ته به سزا کېږې او په سولی کېږې به، او ستا وجود چې دی هغه به هلته په سولی باندې اویزان دي، مارغان به راځي او ستا د سر نه به غوښې تختی او مړ به پروت دی. آغا سوی آغا لگا نه یاره وی ما خو دروغ وی ما خو خوب ندی دیدی دی بل خوی مالی دیدی آغا لیدی ما دروغ وی ما خوب ندی دیدی خطا شوی. یوسف علیه السلام ورتوی چه که خوب دی لیدی دیو که ندی لیدی خو چه کم تعبیر میویس ام دق قصی بدا اللہ فیصله کیگی خو خدی اس پلا دا. زمون علماء دلتا لیکی چه دروغ خوب بچرتم نبیانه دروغ بنا جوره، او کم انسان چې دروغ خوب جوړ کو په دروغه د قیامت پر ورځ به رب العالمین دله په لاس کې دوه اوربشې ورکړي، دوه اوربشې، او دته به وایي شا به دا اوربشې یو بل سره غوټه کا، نو اوربشې څوک دوه یو بل سره غوټه کولی شي؟ اوربشو له به سین غوټه ورکړي، د غنم دانې دواړه یو بل سره څوک غوټه کولی شي؟ او فرشته به ولاړ وي ابی وایي شا به غوټه کا دې غوټه ورکولی نه شي، او تر څو چې دې نه شي ورکولی فرشته به ورله سزا ورکوي وهي به، دا ډېره خطرناکه ګناه ده. ګور نبی علیه السلام دې ته په دروغو کې خطرناک دروغ ویلي دي چې څوک د ځانه خوب جوړوي، ولې؟ ځکه دا خوب د دې انسان د دماغو ته زړه ته الله راچوي. خوب څوک راچوي؟ ښه خوب الله. نو تا دا زه تا ته ویم چې دا خوب مالی دی څه مطلب چې دا الله د ماړه ته یو خبره راچولې ده او الله نی راچولې، الله ستا اړه ته خبره نی راچولې، ته وایي چې الله د ماړه ته خبره، نو په الله دروغ وې کړه. دروغ خوب خدا مطلب ما خوب ولی نو خوب خدا تعالی پړه کې راچی او الله نی راچولې، ته خوب خدا الله را ته پړه کې خبره را واچوله، نو چې الله نی راچولې او تا په الله دروغ وینې ډېر خطرناک دروغ دی نه نه ځان ساته. ګور دویم دا چې خوب دی ولید، نو هغه چاته به خوب بیانې چې هغه دوه صفته لري، یو د خوب په تعبیر پیږي، دویم تا سره همدردی وګوري. ولی که د خوب په تعبیر نه پوهېږي او هغه ته د خوب بیان کړه، نو غلط تعبیر به وباسي، نو مغسې به کېږي بیا. او که یو سړي سره د همدردي نه وي در باندې زړه نه خفه کېږي او هغه ته د خوب بیان کړه، هغه به هم دله غلط تعبیر وباسي، نو بیا به مغسې کېږي، هغسې به ولې کېږي؟ یو حدیث کې راځي، حدیث قدسي دی، انا عند ظن عبدي بي، نبی علیه السلام فرمایي چې الله وایي چې په ما باندې بنده څنګه ګومان کوي زه اومه قسیمه، نو تا خوب ولیده مثلا او د هغې خوب درته ما تعبیر بیان کړه، غلط مې بیان کړه، یا تا خوب نه دی لیدی او ما تعبیر درکړه، نو ستا اړه کې به هغه سودا راشي چې دا کار جوړ داسې کېږي. په الله دې هغه ګومان پیدا شو چې دا کار به داسې کېږي، نو چې په الله دې کوم ګومان پیدا شو الله به مغسې درسره کوي. پام کوی د خوب متعلق چې خوب د ځانه جوړ نه کوي ګناه ده، او که